Kabar. دا کدی او ته کی ستلتا ز دی یو کورانی ده دا غد وی لورګانی دی جیمس خان رابرت جیمس خان او کالیس کلین نو ز دفتر ده پنج خاطر چې مل اعظم خان په سر باندې وشو کیلان کیلانی خان دغه هغه ټول یو خان پکې شته دا درې دا عبد الوهاب ده دا هغه افغانان دي چې 1895 کال کې ترغله ته مې وفات شوی او دا ځکه به خاور سپاره شوی 1313 کې وفات شوی دا کله اد نوی کال مخ کې اتیا څو نه افغان باشنده قندهار درمان دا چا بیخې ده دا کو ورسه یې خپل دلته سامان لري کور نه لري ښه شروع کی مہربانی نو بس تشریح کا کما تاسو ول مرا سن هغه مرا عاصم خان تاسو ول کړی مرا عاصم خان چیرې د غلطی افزای کده ها لمدغه عبد الوهاب شروع مہربانی بسم الله الرحمن الرحیم نن چې موږ په دې زیړی مازیګر او په داسې یو ځای کې قرار لرو چې دلته یو پیړی او څه وړاندې د مخه هغه افغانان چې په 1918 کال کې استرالیا ته راوړل شوي دي او هغوی د خپل ځان نه په دې وطن کې ډیر خدمات عرضه کړي دي او د هغې له لاسه مثلا دا وطن د آبادي کې ډیر کار شوی نو هغه یو لغو نه مرحوم عبدالوهاب خان باشنده قندهار ده چې دی په 1895 کال کې راغلی ده او په 1419 کال کې وفات شوی همچنان دغه هدیره د دې ویانده ده چې نن دلته هر هغه انسانان پراته دي چې دی د دې خدمات د استرالیا په تاریخ کې اولین خدمت دا ده چې دی د اسلام دین په دې لویه قاره کې راوړی ده او دلته خلکو ته رسولی ده دا چې وروسته څه پیښ شوي او څه پیښیږي د باندې موږ تاسې هیڅوک نه پوهیږي همدغه هدیره کې همچنان ملا عاصم خان همچنان ښخ ده او هغه ځای کې یوه کورنۍ نه څو کسه دي چې یوې فیصاب باندې دا ټول یوه کورنۍ دغه څو قبرونه دغه ګلسم خان ده او چې په 1924 کال کې وفات شوی ده او دا هم رابرت جیمس خان ده چې دا هم د همدغه کورنۍ له جملې ده چې دی په 1925 کې وفات شوی او دا هم هغه څوک ده چې بله دا هم چنان دا هغه خلک دي چې دغه وطن کې او اکبر نعمت دا هم هر هغه څوک ده چې په دې شپږ څلوېښت کلو په عمر باندې وفات شوی ده په دې ځای کې دلته ښخ ده اما دغه خلکو یو هغه خدمات کړي دي عبدالجبار بیجا هغه ده او همدغسې موږ او تاسې کولی شو د دې روزین دا په 1959 کې وفات شوی او نوري
نوري موش نوري موشا په 1914 کې وفات شوه ده چې دنه هم دغه یو سلو څو کال تیریږي 1914 او 2014 2002 هم ده هغه افغانانو له جملې نه ده چې په 1955 کې وفات شوه ده شپږتیا کلونو په عمر او عبدالزاده په 9 کلنۍ کې په 1955 کې وفات شوی دا هغه هدیره ده چې دلته هر هغه افغانان چې د خدمت او د کار لپاره راغلي وو او وروسته بیرته د دې څنګ ونه شو او د دې ابدي ځای دا ده غلام دین دا نو هر هغه هدیره ده چې نن سبا د موږ او تاسې افغانانو په راتګ سره انشاءالله چې دلته به بعضې دوستان راځي یو دعا به ورته کوي د دې خدمات د استرالیا په تاریخ کې لکه د مسجدونو اعمار د لارو اعمار او دلته دوی په دغه معدنونو کې ډېر خدمات کړي دي. صدیق بلوچ دا د دې په خاطر دي دغه بلوچان هم چنان په هغه زمان کې د افغانستان یوه برخه وه چې هغه وخت مثلا دلته اوس یو تعداد دوستان دي چې د پېښور دي یو تعداد د قندهار دي یو تعداد د جنوب د افغانستان دي او یو تعداد پکې د کراچۍ دي دا اوس چې مثلا یو څوک په ده باندې چا تبصره کړې وه چې دا خلک د پاکستان دي نو موږ دوی ته یو دلیل دا ویلی شو چې په هغه وخت کې پاکستان وجود نه درلود ټول یو افغانستان یو افغان او یو ملت خلک وه نو دا هغه خلک دي چې دلته نن پراته دي او د دې کورنۍ د دې ماشومان د دې 4th-5th نسل اوس د ډېرو شیانو نه بېخبره دي بېخبري په دې معنا چې دی نه هغه خپل کلچر خپل دین او خپل مذهب ورو ورو په کمرنګ کېدو ده نو د موږ لپاره دا وظیفه ده چې هم د دغو هدیرو چې یو ځل هدیرې ته سړی ورشي د بنده لپاره دومره عبرت بس ده نو په همدغه لحاظ موږ او تاسې ته لازمه ده چې وکولی شو د خپل آینده نسل ته دغه دین دغه اسلام دغه مذهب دغه کلچر په میراث پرېږدو د دې لپاره چې موږ هم یو ورځ دغه ځای ته ځو او د موږ نسل نه دا خپل دین ورک نه شي لکه څنګه چې نن دوستانو دلته ولیدل دلته موږ د ډېرو خلکو سره وغږېدو وایي فقط موږ مثلا افغان یو او خان یو خو نور هغه دین و آیین و کلچر و فرهنګ ته نه پاتې ده نو هیله ده چې موږ او تاسې وکولی شو د خپل اولادونو د راتلونکي نسل لپاره هغه ښوونه او روزنه په نظر کې ونیسو چې سبا ورځ موږ دلته پراته اوسو د موږ اولاد راشي یو صورت یو دعا په موږ باندې وکړي ډېره مننه ماشاءالله.